قیامت کا میدان سید الانبیاء تاجدار الانبیاء محبوب الانبیاء امام الانبیاء سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المسلمین سراج السالکین راحت العاشقین سید الورا شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى كاف الدعاء جميل الشيم اسمه مطلوب مرفوع منقوش بالله والقلم سيدنا وسندنا ومرشدنا وقائدنا وطبيبنا وطبيب أرواحنا وطبيب أبداننا وطبيب قلوبنا وطبيب أمراضنا محمد رسول الله. ایو پیر درود شریف ویلو کی 50 پیدی 50 پیدی ایو پیر صلی اللہ علیہ وسلم کی پرتی دی. لس گناہوں اللہ معاف کری، لس درجے اللہ بلندی، لس رحمتوں راوی، لس عمل نامہ کی نیکی راضی اور لس درجے پر جنت کی بلندی. 50 پیدی ایو درود شریف کی. لس پر سلام، لس پر رحمت، لس گناہوں معاف کیدل، لس درجے کی کم جنت کی بلندی دل اور لس پیدے کی کم نیکی نکل دا پر منظور پیدے پیو صلی اللہ علیہ وسلم کی خیر شریف. درود شریف کی شکریہ مت کرو، درود شریف کی شکریہ مت کرو. سچ مون دا میلاو دا لخوی پیغمبر دا خاطر میلاو دی کہ خانہ کعبہ میلاو دا خاطر دا امام الانبیاء دی، کہ زمزم کو میلاو دی دا خاطر دا امام الانبیاء دی، کہ حج میلاو دی دا خاطر دا امام الانبیاء دی، کہ منزون میلاو دی دا خاطر دا امام الانبیاء دی، کہ موتا دا صفا مروہ میلاو دا خاطر دا امام الانبیاء دی، کہ موتا کلمت لا الہ الا اللہ میلاو دا خاطر دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. غوزہ مچے پی گئے، غوزہ مچے شاد والا بچے پی گئے. تاسو شاد مچے ہوئے مصنوعی کی مولانا روم لکھی، مصنوعی معجزہ را نقل کری. مولانا روم سے لکھی ویدہ غوزہ مچے پیغمبر علیہ السلام اونی والا اپر اللہ سلکینا والا پیغمبر علیہ السلام دینا پختنا والا ویدہ جلارش دا بیکار سراوالی دو قلون آراجی دے شاد جوڑی گی دا شاد دے سنگ جوڑی دا غوزہ مچے ورطا گویا شوا ویدہ اللہ حبیبہ چی دا کلن اللہ تعالیٰ پیدا کری اور پا دنیا کی راتا جون را کرے دے دا اللہ حبیبہ کل جمون پیکر سراوال یو او کبین ترا روان یو فتول لار بانے دا اللہ پیغمبر پتا بانے درود شریف. اگر درود مبارک بخاطر بانے اللہ پیکر سا شاد کی مصنوعی کی مولانا روم لکی ومڑا اگا غوزہ مچے پیکر اسم شاد جوڑی بدرود شریف بانے اے مومن مسلمان کتال وستون اللہ بنی بھی جنتی جوڑ کی، اللہ بنی بھی جنتی جوڑ کی. لولی درود مبارک برکت ہی برکت دے بالکل دشوفنا مغرزو درود ہر ساعت وائے، ہر ساعت وائے لاربانی صلی اللہ علیہ وسلم. ایک تجیر نبی و مذہب الاشتری زمان استاد سنون پیغمبر تا پیش کی، زمان استاد سنون رام جہان سردار تا پیش کی. محبوب فرمائی زبر زمزم کو بوار زمان خلق امت لا زمزم کو بوار کوما زمان امتیان بما تولای و پیغمبر علیہ السلام فرمائی زمان نزدیک و زمان دیر پیجل گلو و زمان کو امت کی سوگی. محبوب فرمائی اگا بوئی چی دیر دیر بما بانی درود شریف دیر دیر بما بانی درود مبارک دولی درود مبارک دولی. اللہ بنا حرمین ہوگی، اللہ برمانی حجر ہوگی، اللہ برمانی حمرے ہوگی. سنت و خیال ساتھائی اور درود مبارک دولی داستر کی گم پکشی دسوستر کی گم اللہ کولاو کی اور پیغمبر علیہ السلام پر چہرہ مبارک بلا پاس ہونے کی انشاءاللہ. لیکن کی وہ ایمان سوالا درود شریف کو محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. دنیا کا رنبے حکم دے زکات نہ ہے، دنیا کا رنبے حکم نماز نہ دے رہا، دنیا کا رنبے حکم حج نہ دے رہا، دنیا کا رنبے حکم رواں نہ دے رہا.
دنیا ته لومبه حکم د نارواو نه راغلی د قرآن لومبه آیات لومبه حکم چې د اسمان د جانب ځمکې ته راغی او جبرئیل علیه السلام راوړو. امام الانبیاء فرمایي زه په غار حرا کې ناست وم، جبرئیل علیه السلام غار حرا ته تشریف راوړو او پیغمبر علیه السلام ته فرمایي اقرأ باسم ربک الذی خلق. لومبه حکم راغی اقرأ الولا اقرأ الولا كخامي الولا كنواب الولا جاگیردار الولا ملک الولا وزیر الولا صدر الولا صنعت والے الولا حرفت والے الولا غریبین الولا فقیرین الولا کفرقوت الولا درقوت نفار الولا مور الولا خور الولا طور الولا کفرپتی پکار کی کدقوت پکار کے اللہ مطلق حکم دے اقرأ الولا. چار سال تاسو نه چې مولا صاحب په جمعه کې غلا او دکاندار بدن تکاری لګوي. مولا صاحب ته چې کوم دی په جمعه کې غلا او چې په خپل باندې ناشم نو زه به ټیپ سنتر آو نه نه دې حکم دی چې په کوم ځای کې قرآن ولا د الله تعالی کلام ولا بیان باندې تیار دي نور سدریات او قلهو کو تیار نه قلهو کو تیار نه قلهو کو تیار نه دا قلهو د کوم ځای ده قرآن دا آیاتونه د کوم ځای دي اوس لګي خبرې کوي ورځي کې شک نه مخام او نه چې کوم دی موبایل چې شیخ ادریس بیان ځان کوله خراټي وته وستو ته یا د سولې سلاوت دی بلګولې ځان د خراټي وي د ژوند انسان وروغ تاسو مخامخ ناس ور تاسو ما سره خبرې کوي بیمار یم حضرت کا حکم تاسو چې پرې خوده مشون ورنه دې کوم ما معاشره حضرت کو چې ما ته وکړم وعلى الله سبحانه چلو به حکم دا الله تعالی چې راغلی دی هغه دې اقرأ الولا لومبه حکم دا لوستل راغلی دنیا ته لومبه حکم محبوب فرمای زغار هدا کې ناس حکم راغلی اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. امام الانبیاء فرمای ما انا بقارئ زخل وسلم کے نعما زخل وسلم کے نعما. جبریل علیہ السلام محبوب دی سیرے پر آنیز دے زور اللہ یا تیرے زور بیر زور محبوب دی سیرے نے جدا بیاد فرمائے اقرأ باسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق. امام الانبیاء لسل سورو اقرأ باسم ربک الذی خلق والسنين ترى نزديكم السنين جدا دي تزرم علماء فرمائي العلم من سكينة الصدر إلى الصدر السنون علمنا منتقل كيف السنون علمنا منتقل كيف شاہ منصور بابا رحمه الله فرمائل سنة زور رکھو ويوم زور دانت اللہ تعالی اللہ کے پیغمبر علیہ السلام سینیت اور منتقل کر فتوے میں کہنے کے کم نے عارف اور رموز اللہ اور منتقل ایسی بول لو محبوب سینے کا رانزدی کو علوم منتقل سے فیما بہرباتے معارف اور رموز اللہ تعالیٰ کا دربار جبریل علیہ السلام سینے مبارکنا محبوب کے منتقل سے اور محبوب لسل شورے اڑائی حضور جبانی یہ علم نبوت دے یہ نوری نبوت دے علم نبوت آپ سند وانے را روان دے من ملا کسے کا ملا وائیو چدا خبل استاس تناس دے اور دین سند اغس دے اگر سند سے دلے ریشی زما استاد محترم مولانا محمد احمد شیرگر دا زما استاد دے دا بھی استاد اگر دکم دے حرف نصیر الدین غوغوش نبی رحمہ اللہ دا اگلی استاد نصیر الدین غوغوش نبی رحمہ اللہ سند روان دے دا امام شاہ ولی اللہ کوئی دا امام شاہ ولی اللہ کا سند روان دے دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قشن پکڑائی را رسیدنے دے اور سیدی تدا منور شی دی تو میرے شی سند
یو سړی ته معلومات یې خدا به پولا نه یو سړی ته معلومات یې خدا به عالم نه هر کجا مولا نه دی هر کو سره مولا نه دی هر کوم د اردو کتاب لوستو کې عالم نه دی انګريزي کتاب لیکلی دلا اف محمد دلا اف محمد د پیغمبر علیه السلام فیصله د امام الانبیاء فیصله لیکل کړي انګريز حدیث را نقل کړي د بخاری دی حدیث را نقل کړي د ترمذی دی حدیث را نقل کړي ابن ماجه دی حدیث را نقل کړي نسائی دی حدیث چې کوم دی پیغمبر په دې باندې نقل کړي سیرت د پیغمبر علیه السلام د کافر عیسائی کو لیکل کړي او خپل دالي کې وي ما ټول الله او کړه شکسپیر نے وکړو نیوټن نے وکړو آئنسټاین نے وکړو چرچل نے وکړو رام نے وکړه انګريز کې ماته سړي بچي ملاو نشو تکوتا کې ماته سړي بچي ملاو نشو د تاریخ په پاڼه باندې ماته ملاو نشو کله ما افلاطون هغه کیسې مو اورېدلې قال استقالیس هغه کیسې مو اورېدلې چې د پیغمبر ژوند په وکړو زندگی مې وکړه زي صحیح او مجبور شمه چې دا هغه امن والا پیغمبر دی دا هغه سکون والا پیغمبر دی دا هغه آرام والا پیغمبر دی دا هغه چې کوم دی دا حفاظت او د وفا او د الفت پیغام رسول کې پیغمبر دی چې په مقدس مکه باندې تاسو را باندې شي کوم چې محمد رسول الله د کتاب په دلا او محمد دلا او محمد